Gülcan. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرانو کتون کو استا سرا یو داس ویڈیو شیئر کوم، امید کوم چې کم ماغه خلق چې په داس چې کم دا بابا په کوم عمر کې دی، تقریبا شپیتو کالو نه بره دی، او سې کالی په سره غرما کې را روان کړی دی، د خپلو بچو د ټوک نوړی ډوړی د پاره کوسه په کوسه ګرځي په سره غرما کې. نو تاسو په نظر واچوئ که کم ساحس کم هغه ملګري چې داغي وس کیږي د زکات خیرات، نو ډېره تخپل نه خپه تخی مهرباني وکي، نو کوسته در نه کیږي، نو د سره مرسته وکي. بابا السلام علیکم. د کم ځای کاکا؟ اتیانو. پاتیانو کې د کم ځای؟ اتیانو کې عبد العزیز خان مالی. دغه محله کې ستاسو گاونډیان نور څوک دي؟ زما گاونډي او بختیار امیر صاحب یو پکې صاحبر دی. بابا بچی دې سونه دي؟ بچی مې دوه دي. خیر. او غټ تي کوړ دي؟ بس ایله بس دوه دي چې شونډه شنه شوی ده. خلک د مړ د ټینګولو نه دي؟ د مړ د ټینګولو نه دي. او ته د تیارو نه په دې سیکل را روان شي سونه میله فاصله کې ته ګرځي؟ ته تیارو نه را روان شي ما د تقریبا د کوچانو به نغه کو پر سوکې پورې لاړم. کو پر سوکې نه بیا بدرګې ته را تاو شوم. بدرګې نه اول ماشين کې ته را لم او دین او بیا زم اتیانو ته. اللہ دی خیر وکړي. لکه لس پنځه لس کیلومتر د ورځې ته ګرځي؟ پنځه لس کیلومتر لاړ. اس ته چې دا کم کاروبار کې د بنجاري توپ دا پدې کې تاته سي د ورځې 100 روپۍ پیدا پاتې کیږي؟ دا 2 نیم 300 روپۍ پاتې کیږي. الله دی ورځې دا شیر سین دا جزاد خبره چې په یو نیم سل باندې کیلو راکې چې 3 کیلو ز خرج کم مال 200 نه ګټي. الله ګران کتون کو تاسو اوري بابا کور چې دې خپل لیک سونه دي؟ کور مې دا کرے دې درې مرلې کور دې. الله اللہ دے خیر وکي. بابا په دې مې پوي کچې دا بچی چې کوم دی دا سبق وای کنه بس مزدوري کوي؟ نه بس سبق خو پینې شو ویری وای چې بس مجبوری ده. سبق یې سلګ ویلې بیا دا کو چې یاره سبق نه اوسه نو کریم نه دغه شانتی له پاکستان نو یزه سم مزدوری وکاو بیا نو کریم دغه شانتی دی. الله او کور والے دی جام دی دا؟ کور والے جام دی دا. ها ها ها. نو کدا چې کم ته محنت کین نو په دې عمر کې ستومان نه هني په دې ژوند باندې؟ نه بس سو ګن الله دا تر په الله دې رحم وکي. کنه ګران دا وی په دې ګرمۍ کې ګرځې دل او د غشان دی حالات او بیا په دې عمر کې ګران کار دی او چاته لاس نشو نو لري چاته دغه نشو کولی. بس دغه غزان کې مغیرت اچولې بس هر څه چې وخت تیریږي. او حکومت نه یا د مالدارو خلکو نه څنګه څه د امداد لپاره سوی کو څه خیال لري؟ نه بس که چا څه امداد وکړو نه ښه وي وایي د الله سره ښه وي وایي زما داسې عمر دی او دغه شانتي حالات دی او دغه خرچې دي او دغه حال دی. خپله پته دې خلکو ته صحیح وښایه. په اتیانو ته د اتیان چې دي د تحصیل تخبې یو وړوکی غونتي ښار دی د شیرګڼ نه په نور خاته باندې. نو په دې کې دی د عبدالعزیز خان د محلې دی او نوم دې څه دی؟ نوم مې خیسته ګل. خیسته ګل. او د پلار دې څه نوم دی؟ پلار نوم مې شیر علي. شیر علي نوم دی. او دا ګاونډیان ته بیا یاد کړه چې څوک ستا معلومات کوي چې حقیقت ته چې بختیار امیر صاحب دی، صابر دی او دی خو خان شریف دی. نو تاسو کتل زه د ډسټریکټ مردان چې کم ذمہوار خلک دی چې په هغې کې انتظامیه ډی سی اف دی یا لکه زمونږ کم امدادي ادارې دي په هغې کې بیت المال دی زکات دی دغه شان ایم پی ایس سیف دی جمشید خان یا دغه شان زمونږ ایمینې علی محمد خان زه درخواست کوم بیخي د زړه د اخلاصه مهرباني وکړئ دا بابا چې کوم دی دا ډیر په کافي عمر کې دی د شپیتو کالو نه بره دی او په داسې سخته ګرمۍ کې چې نن ډیره زیاته ګرمي ده دی د بدرګې په علاقه کې د اتیانو نه راغلی دی کم از کم 15 کیلومتره نه زیات فاصله کې دی دا مزل کوي او د خپلو بچو دپاره حق حلال رزق په تلاش کې دی. مونږ خو داسې خلکو ته خراج تحسین پیش کوو خو کاش چې مونږ سره خپل هم دومره سفنډ وي چې مونږ دې ته اویلیبل کړی وي. خو مونږ خواست کوو د هغه خلکو نه چې د هغوی وس کیږي او زکاتونه او خیراتونه هغوی ورکوي. نو دا بابا د اتیانو دی د عبدالعزیز خان د محلې او ښایسته ګلی نوم دی او مهرباني دې وشي که د ده سره څه امداد وشي ستاسو به مننه.